کوئی دتا اس تے دم کھما او اس دے کے کھا چا تے سب بیماری دا اللہ بولے علاج اللہ بولے پدی بندی شفا ور کی او پدی سر بے علاج وش عائشہ رضی اللہ عنہا وی او دا حدیث سیدے صحیح بخاری سے مسلم کی دے وی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اشتکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کرے بیماری لالا نفث على نفسه بالمعوذات نپزان باندی بے پخپلا دا معوذات وی معوذات قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس یہ روایت کی قل والله احد مراسی تلا دری سورة نوائے جس خبرنا تدری سورة نبوی نفث على نفسه بیا بے پزان بانی چوف کلو یا پخپلو لا سنو باندی بے چوف او غیب پا بدن راک کود یو طریقه داو چی پا دی لسونو که بی چوف کلو او بیا بی پا دی بدن راک کودو بلا طریقه داو چی دا لاس بی یخودو پا اغا زیبانی چی پا کم زیبانی با تکلیفو او دا صورتون بیوی او چوف کولوی